د ټول ناول د ویډیو ورې به د فني کمنټس لاندې ترکان لګیا دی اول ورځ موږ د ترکان څه سامان وامان راوړو چې 3.5 لک روپۍ پیرې جوړ شوی والله ما چې دا کار شروع کوو که نه نو ما او مغه د چپس سوچ ساتی او مې لږې ډېرې به پرې ولګوم نو زه کار به راټول شي والله شپږ ولګوم پکې ولګولې خو لا پکې ښکاري نه سوچ ډېر غټ دی او انشاءالله ستاسو دوا ستاسو مینه راته پکار ده دغلته به مین ساین بورډ لګي او یو مین غټ بورډ به دلته لګي خو حاضر سات نه اوس لږې مسلې دي او انشاءالله په مزه مزه به راسره کوو ورور راسره لګیا دی هره مشوره راته کوي که پېښور ته درغلم دې خواله ورځو زه یې هسې بیسه یو درې لتې وام دا ټول غوز طاهرخان جوړ کړي چې دله یې مشوره ورکوله خپل غمونه چې سیوا کې د دې هلک ویډیو ګوره پوره سر درد دی